السلام علیکم ملګرو. پاکستان او د استرالیا چې کوم ټیسټ میچ روان دی د هغې درېیمه ورځ ختمه شوه. مکمل سکور کارډ درته شریک کوم چېرې څوک په ګټه کې دی او څوک په تاوان کې دی. دویم ټیسټ میچ به کوم ټیم ګټي مکمل تفصیل سره په کوم ویډیو خپله مو ګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ. ملګرو استرالیا اولنی بیټینګ کړی دی 313 سکور یې کړي دي. دویم انینګز کې استرالیا 8 یې کړي دي، شپږ یې اوټ دي. بالرام ولاړ دي دا ټیم. که دا ټیم موږ تاسو وګورو او پاکستان ټیم په اولني انینګز کې 244 سکور کړي دي. عبدالله شفیق پکې 2 کړي دي. شان مسعود کپتان پکې 150 سکور کړي دي او د دې علاوه محمد رضوان پکې 240 کړي دي او امیر جمال پکې 3 سکور کړي دي. د دې سکور د استرالیا په پاکستان باندې چې راول دي 241 سکور یې اړول دي. بقایا چې کوم دی یو بیټسمن نیم ولاړ دی او بقایا ټول بالران دي. تقریبا پاکستان ټیم کولی شي چې تر 300 پورې استرالیا ټیم اوټ کی تر سبا غرمې پورې یا تر مازدیګره پورې. اوس پاکستان سره غټ چانس دی د میچ ګټلو چې دغه میچ وګټي او دغه میچ په خپل نوم باندې کې سیریز دی دغه سیریز د یو سره برابر کی. امام بابر او سعود شکیل پکې لږ آوټ اف فورم دي، فورم یې خراب دی، د سکور نه کوي. که دې سکور کولی نو پاکستان ټیم به اوس مشکلاتو سره مخ نه وي، خو فلحال مشکلاتو سره مخ هم نه دی. پاکستان ټیم 310 پورې د استرالیا ټیم اوټ کړي نو پاکستان ټیم کولی شي چې دغه میچ وګټي، سیریز یو سره برابر کی. پاکستان ته ډېره غټه موقع ده چې مس فیلډینګ ونه کړي، کیچونه مس نه کړي او تر 300 پورې 310 پورې د استرالیا ټول ټیم اوټ کړي. پاکستان ته وین شي 310 پورې سکور او دغه سکور خو په آرام سره راوړي. نو دغه د ننني میچ ریزلټ چې تاسو سره شریک کوو، خو په شرط دی چې په دویم انینګز کې د پاکستان ټول لوبغاړي ټول پلیران ښه پرفارم وکړي. عبدالله شفیق چې څنګه وکړو، شان مسعود چې څنګه وکړو، محمد رضوان چې څنګه وکړو، داسې امام بابر او سعود شکیل پکې پرفارم وکړي، ټول هلکان پرفارم وکړي، مکس پرفارم وکړي. نو بیا پاکستان ټیم دغه میچ ګټي که نه، مطلب د اولني ټیسټ په شان چې مطلب ټول پاکستان ټیم په نه اتیا باندې وټ شو، هغه شان ونی شي او پاکستان ټیم دغه ټورل چې څومره ورکوي هغه راوړي. د ویډیو کتلو ډېره مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ. تاسو په دې میچ باندې څه وایي، ستاسو نظر ستاسو رایه څه چې دغه میچ په پاکستان وګټي استرالیا وګټي، خپل رایه موږ سره ضرور په کمنټ کې شریک کړئ. د ویډیو کتلو ډېره مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ. زموږ پیج او یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. د نور کرکټ تازه معلوماتو لپاره زموږ سره لږ سپورټ وکړئ په دغه یوټیوب چینل کې. د ویډیو کتلو ډېره مننه. د الله په امان.